دیوید وای ایشورام یو هندی و صاف او سوچه پښتو ایزداوه او د کابل مراتخانه کې د یونانی درملو یو دکان درلود، خو په اصل کې د بریتانیا جاسوس و. بلاخره ایشورام ناسه ته راغی او ویې ویل، صاحب زما دکان د کابل مراتخانه ته نږدې دی. څو ورځې وړاندې کابل کې یو ځوان په سپین آس پور راغی. سپین مخ، ښایسته سترګې او نري بریتونه یې لرل. توره یې د لمر وړانګو ته ځلېدله. زه ورنږدې شوم، ګورم چې خلک وایي همدا امان الله خان دی. خلکو په سیمه کې دوکانونه وتړل، شور جوړ شو او په زرګونه کسان یو میدانی کې سره راټول شول. دې وخت کې ځوان پادشا په خلکو ناره کړه چې افغانستان باید آزاد شي، راځئ یو خپلواک، پرمختللی او پیاوړی افغانستان جوړ کړو. ایشورام ویل د دې ځوان په خبرو کې ډیر زور و. خلک یې د برېټانیا ضد پاڅون ته راپارول. دیوید وایي ایشورام نږدې 20 دقیقې وغږېد. دې مهال کې برېټانوي صدراعظم له خپل جیبه یو لیک راویست او مجلس کې ناستو کسانو ته وویل، دا د امان الله خان لیک دی او موږ نه یې غوښتي څو د افغانستان خپلواکي په رسمیت وپیژنو. تاسې د دې لیک په اړه څه فکر کوئ؟ ناستو کسانو ټولو دغه لیک مسخره کړ او دا یې د امان الله خان هسې باټې وګڼلې. دې ناسته کې ټولو غړو ویل چې په نړۍ کې هیڅ داسې یو قدرت نشته څو د برېټانیا د سترواکۍ یا امپراتورۍ پر وړاندې غش پورته کړي. یو تنکی ځوان پادشاه د یوه کمزوري افغانستان څخه هیڅکله هم نشي کولی د یوې لویې امپراتورۍ پر وړاندې خنډ جوړ کړي. امان الله خان یو ماشوم دی، لیک ته یې هیڅ ځواب مه ورکوئ، ځکه که ځواب ورکړو هغه به نور هم مشهوره شي. خو د دې ناستې پر مهال یوازې ایشورام قناعت نه کوه. هغه صدراعظم ته وویل چې له امان الله خان نه ډار پکار ده. ما تر اوسه د هیڅ افغان پادشاه په سترګو کې دومره د ازادۍ شور او له انګریزانو کرکه نه ده لیدلې. برېټانوي هند لاهور ښار د 1919 زیږدیز کال د اګست 10مه. دیوید لیکلي، دا مهال د شپې یوه بجه ده، زه لا ویښ یم خو اعصابو مې کار پرېښی چې څنګه یو تنکی ځوان یوې لویې سترواکۍ ته ماتې ورکوي. دا څنګه امکان لري؟ موږ په څو جبهو کې مات شو. په تش لاس خلکو توپونو او تیارو ته غیږې ورکړې او پر ځمکه یې راوویستې. دا خو ډېره سخته ده. زموږ یې ملا ماته کړه او لویه برېټانیا یې په شرمونو وشرموله. برېټانوي هند لاهور ښار د 1919 کال د سپتمبر 22مه. دیوید جونز لیکلي، سهار دی او ماته ټلیفون راغی. ګورم چې صدراعظم دی او زه یې بیا عجل غوښتی یم. ځان مې چمتو کړ او ورغلم. تر نیم ساعت ناستې وروسته یې راته وویل چې ځان دې تیار کړه، باید له یو څو نورو ملګرو سره دې په ګډه کابل افغانستان ته لاړ شي. سره له دې چې ما نه غوښتل دغه سفر ته لاړ شم، هر څه چې بهانې مې ورته وکړې، صدراعظم په خپله پرېکړه کې ډیر جدي و او موږ ته یې وویل چې کابل کې دا مهال زموږ شتون ډیر اړین دی. بل لور ته زه پوهېدم چې صدراعظم دا مهال تر ما بل غوره کس نه لري، ځکه زه دا مهال 15 کلن وم او د ژوند 14 کاله مې د برېټانوي هند په هره سیمه کې تیر کړي ول. له بنګال نه نیولې بیا د ایران تر پولو ښه صحیح بلد وم. د دې تر څنګ 6 کاله مې په دربار کې د امان الله خان له پلار شاه حبیب الله خان سره د سلاکار په توګه کار کړی و. د افغانانو په کلتور، رواجونو، ناستو او ولاړو ټولو ډیر ښه پوهېدم. په پښتو مې داسې روانې خبرې کولې چې اصلا چا راباندې شک نشو کولی او د دې تر څنګ ویښتان مې تور ول او چا د انګریز شک هم نه راباندې کوه، ځکه زما مور ایټالیوی وه. د جلد او پوستکي رنګ یې د افغانانو په څیر و، ځکه زما هم تور ویښتان او تورې سترګې وې. د افغانستان پلازمینه کابل د 1919 کال د اکتوبر 4مه. دیوید وایي پرون یې راته وویل چې له غازي امان الله خان سره به سبا 10 بجې د سهار ناسته ولرئ. خو دا مهال ملګري مې البرت راته وویل چې هیڅ بیړه مه کوه، افغانان وخت ته هیڅ ارزښت نه ورکوي، په کراره د سهارنۍ ناشته وکړه بیا به لاړ شو. دیوید وایي د سهار 11 بجې ارګ ته ورسېدو. ارګ دروازه کې یو جګ او پیاوړی سرتیری ولاړ و. موږ ته یې ښه راغلاست وویل او یو لوی سالون ته یې بوتلو. کله چې سالون ته ورسېدو، دې سرتیری رانه بښنه وغوښته او ویې ویل چې پاچا تاسو ته 10 بجې وخت درکړی و، تاسو ناوخته کړه. هغه اوس مهال له 11 تر 12 له ځینو قومي مشرانو سره ناسته لري او د ماسپښین لمانځه وروسته بله غونډه لري. خو زه به بیا هم یو ځل معلومات وکړم، بیرته به تاسو ته احوال درکړم. کیدای شي د غرمې د ډوډۍ پر مهال مو وګوري. دیوید وایي د ارګ سرتیری له سالون څخه ووت. دا مهال ملګري مې البرت راته وویل چې فکر کوم له ساده سړی سره نه یو مخامخ. ما په آسیایي هیوادونو کې ډیر پاچاهان لیدلي، خو دا سړی لومړنی پاچا دی چې وخت ارزښت ورکوي. دا مهال موږ ته د ارګ یو خدمتګار په یو پتنوس کې شیدې او کلچې راوړې. د سالون له کړکۍ مې ولیدل چې د ارګ دیوالونه ټول پاک شوي او یو کس د ارګ په سړکونو د ونو پاڼې جارو کوي. دیوید وایي ما ارګ پخوا هم ډیر لیدلی و، خو دا لومړی ځل دی چې دومره پاک دی او یو سیستم جوړ شوی. له سالون د باندې ووتم. هوا ډیره سړه ده او د شیر دروازې په غره له واورې پرتې دي. ما خپل سګرټ ولګاو، خو هر څه چې یې کشوم خوند نه راکوي، ځکه هوا سړه ده او خپل نیم سوخته سګرټ مې د ارګ په چمن کې وغورځاوه. ګورم د ارګ یو خدمتګار راغی او زما د نیم سوخته سګرټ یې له ځمکې پورته کړ او په خپلو جارو شویو پاڼو کې واچاو. د ارګ په چمن کې د چونې سپین رنګونه ایستل شوي
مالا د خدمتگار څخه پوښتنه وکړه چې دا سپینې کرښې مو د څه لپاره ایستلې دي. خدمتگار راته وویل پاچا امر کړی دی چې دا ځایونه قطار د نیالګیو د کینولو لپاره جوړ کړی. ډیوډ وایي ما د خدمتگار ته وویل چې نیالګي خو د هود یا کب په میاشت کې کینول کیږي، اوس ډیر وختي نه دی. د خدمتگار راته وویل چې پاچا بیا بل څه وایي. هغه وایي چې یو خو به قطار تیار وي، بل دا چې د ژمي واورې او یخونه به د کیندل شویو کندو خاوره نوره هم پسته کړي. پسته خاوره د نیالګیو کیندلو ته ډیره ښه ده. ډیوډ وایي ما د خدمتگار ته وویل چې پاچا اوس په باغبانۍ هم پوهیږي. خدمتگار راته وویل چې زموږ پاچا په ډیرو شیانو پوهیږي، کم کتابونه خو نه لولي. ډیوډ وایي ما د خدمتگار ته وویل چې ته له څه وخت راهیسې هلته راغلی. بوډا راته وویل زه لږ وخت کیږي راغلی یم، مخکې مې ښار کې سوالګري یا ګدایي کوله او یوه ورځ پاچا موټر راته ودراوه، ما ترېنه خیرات وغوښت. ورته مې وویل لس یولس کسه ماشومان رالغاړي دي، څه وکړم، مجبوره یم. بس پاچا زه دلته راوستم، کار مې اسانه دی، د سړکونو په جارو کولو کې پیاوړی یم، د هرې میاشتې په پای کې تنخوا په وخت راکوي، بیخي مې بس ده. ډیوډ وایي بیرته سالون ته لاړم، څه کم دولس بجې دي. ګورم له مخامخ ماڼۍ څخه ګڼ شمېر کسان راووتل، تورې او سپینې پګړۍ یې تړلې وې. په منځ کې مې یو تنکی تک سپین ځوان نري بریتونه او غټې سترګې ولید. ما غازی امان الله خان په لومړي ځل همدلته ولید، سره له دې چې له ما لرې وه، خو ما ته سم واضح ښکارېده او له ټولو مشرانو سره یې په غېږه خدای پاماني وکړه. څو کسان یې په لاسونو ورټیټ شول، خو پاچا خپل لاسونه ترې کش کړل، د هغه د لاس ښکلول هیڅ نه خوښېدل. دې وخت کې موږ پسې د ارګ یو سرتېری راغی، موږ یې پاچا ته ور وبللو. په لاره د ارګ په دالیزونو کې هر ځای تکړي نسوار پراته وه. د پاچا غږ مې واورې چې خپل یو کس ته یې وویل چې دوی باید خپل شخصیت ته احترام ولري، ضرور نه ده د قومونو مشران زما لاسونه ښکل کړي. موږ یوې کوچنۍ خونې ته ننوتو، ګورم له پاچا سره په سن پوخ یو بل کس هم شته. موږ یو بل سره روغبړ وکړ. زما ملګری البرټ پاچا نه د ناوخته راتګ په اړه بښنه وغوښته. پاچا دا بل کس موږ ته معرفي کړ، ویې ویل دا ښاغلی محمود طرزي نومیږي، زما خسر او د ارګ دفتر رئیس دی. له دې پېژندنې وروسته زما ملګري البرټ پاچا ته د بریتانیا د حاکم لیک ورکړ. پاچا دا لیک ولوست. په دې لیک کې بریتانوي حاکم لامان الله خان نه غوښتي ول څو د غوره اړیکو لپاره په کابل کې د څو کسانو لپاره د اوسېدو اجازه ورکړي. د دې لیک له لوستلو وروسته پاچا اوږدې خبرې وکړې او د بریتانیا ملکه یې په درون او خورا عزت سره یاده کړه. پاچا ویل موږ د بریتانیا سربیره له ټولو هیوادونو سره غوره اړیکې غواړو. بریتانیا او افغانستان د سوداګرۍ په برخه کې یو بل سره ښه مرسته کولی شي، خو یوازینی شرط یې دا دی چې بریتانیا افغانستان د یو خپلواک هیواد په توګه وپیژني. ډیوډ وایي امان الله خان په هره خبره کې د خپلواک افغانستان نوم ډیر اخیست او دې خبرې زما زړه ته اور اچاو، ځکه دې سړي یو څو ورځې مخکې یوې لویې سترواکۍ ته ماته ورکړې. ډیر انګریزان یې له تیغه تیر کړي ول او خپلواکي یې اخیستې وه، خو دا مهال یې په خبرو کې هیڅ کرکه نه لیدل کېده. ټولې خبرې ګرمې او له مینې ډکې وې، یوازې او یوازې د خپل وطن د اقتصاد په فکر کې وه. نږدې یوه بجه ده، د غرمې ډوډۍ راغله. ډوډۍ ډیره عادي وه، یوازې وریجې او یو څه اندازه غوښه وه. ډیوډ وایي ما امان الله خان د خپل پلار په دسترخوان هم لیدلی و چې د ډوډۍ په میز به د رنګارنګ خوړلو نور ځای نه و. امان الله خان دا مهال دوه ځله دیوالي ساعت ته وکتل، خو زما ملګري البرټ لا خبرې کولې. ما البرټ په پښه کېکاږه چې نورې خبرې بس دي. موږ له پاچا سره خدای پاماني وکړه. پاچا په ډیره مینه راسره مخه وکړه. تر تلو وروسته مې شاته وکتل، ګورم پاچا په خپله کتابچه کې اوڅه لیکل: کلکتا 1922 زیږدیز کال د مارچ 11. ما دوه کاله په لندن کې تیر کړل، له حالاتو لرې وم. تېر اونۍ کلکتې ته راغلم. بالاخره بریتانیا مجبوره شوه چې افغانستان په رسمیت وپیژني، ځکه بله چاره یې نه لرله. هغه افغانستان چې څو کاله وړاندې ټول بهرنی او داخلي سیاست زموږ په لاس کې و. فکر مې کار نه کوي، د یاداش کتابچه مې هم ایښې، نه پوهېږم څه ولیکم. په قبایلي سیمه کې هم ګڼ شمېر خلک زموږ پر وړاندې راپورته شوي او ګڼ زیانونه یې رارسولي. د بریتانیا ملکه مجبوره شوه څو هنري ډیویس په مشرۍ یو پلاوی کابل ته ولیږي. ډیویس له شاه امان الله خان سره یو تړون لاسلیک کړ او په دې سره د افغانستان خپلواکي او بشپړ حاکمیت په رسمیت سره وپیژندل شو. بل لور ته زموږ ستونزه یوازې افغانستان نه وه، هغه مهال په راجستان، کشمیر او کویټه کې هم ګڼې نورې قبیلې زموږ پر ضد راپورته شوې وې. او دغو ټولو ډلو د سپین سترګي له امان الله خان څخه زده کړه، که نه په نړۍ کې چا د بریتانیا د سترواکۍ پر وړاندې جرات کولای شوای. د آسیا په هر جومات، مندر او کلیسا کې د امان الله خان د خپلواکۍ خبرې روانې دي. امان الله خان ټول راویښ کړل او خلکو ته یې دا ډاډ ورکړ چې له بریتانیا ازادي اخیستلی شي.